بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زین ستاسو رو احتشام ملګرو نن د 23 مارچ په حواله سره زموږ پروگرام دی. موږ راغلی مردان کې ولاړ یو او دا هغه روز دا چې د پاکستان جدوجهد شروع شو یو آزاد ریاست یو جدوجهد شروع شو او په 14 اگست باندې بیا موږ ته یو آزاد ریاست ملو شو. نو ملګرو پر مردان کې نن موجود دی ما راځي د عوامو نه به دا تپوس کړو چې آیا دې دا روز په څه باندې مانځي او دې ته دا پته شته چې دا روز درسره نو راځی ما سره اوس مینه وال دغه موږ سره یو مشر ولاړ دی. وینه به تپوس کوم چې نوم یې سره یو د کوم دی. السلام علیکم سر. السلام علیکم جی. تاسو دغه سر نوم سره یو د کوم دی؟ زما نوم دی ډاکټر ارشد او د لون خوړم به څه کلی. ښه جی ښه سر جی. نن دا 23 مارچ موږ روز مانځو نو تاسو دې باره کې څه وایي او آیا تاسو پته شته چې دا روز درسره اوس چل شو په دې ورځ باندې؟ 23 مارچ لحاظ سره خو زموږ د تاریخ چې کوم وښی نو د 23 مارچ 1940 یو قرارداد پیش شو او دا زموږ قائد اعظم ډیری فرس کړو او د هغې په دغه کې پاکستان بیا مارز وجود کې راغلی. نو دا یو ډېره اهم ورځ او زموږ خاص کر د پاکستان لپاره. نو موږ ته په دې ورځ باندې ډېر سټرګل وغیرہ کول پکار دي. زموږ مشران وغه په لار باندې تلل پکار دي او د هغې نه ګایډ لاین اخیستل غواړي او موږ ته خپل یو یونیټي پکار ده چې موږ د ملک لپاره ډېر قربانۍ شوي. نو د ملک موږ له داسې حرکات نه دي پکار چې زموږ د ملک هغې سره نقصان ورسي او موږ د یو بل سره بھائی چارہ خلوص محبت پکار. جی ڈاکٹر صاحب ډېر ښکلې خبرې وکړي چې دا رز هغه رز دا چې زموږ مشرانو په دې باندې ډېرې غټې قربانۍ ورکړي دي. نو موږ پکار دي چې موږ هغه د مشرانو چې کومه لار ده هغه موږ په هغه لار باندې روان شو او بھائیچارې باندې روان شو. ډاکټر صاحب تاسو ډېره زیاته مننه کوم. ډېره مننه. قرارداد پاکستان منظور ہوا تھا اور کیا میسج دینا چاہتے ہو عوام کو؟ پاکستان کی ترقی کے لیے جو کچھ کر سکتے وہ کریں. زما بچی اگی پی ایچ ڈی کی ضرورت ہے ہم کریں. پاکستان نہ مانے لگے بس پاکستان حکمران ہم دے بنو ہنڑا پر بنن پارٹی ماٹی نہ مانے سب نہ جی نہ یوم نہ کچا لے نور ورکڑی نہ بڑا خنجر کو ہے مشر وچ مشر ڈی زیاد گیلہ مند مشر راول گیلہ مند دس چل یہ نہ جی حکومت سے ذمہ داری دی گنے اس لگا تو لگا من کو بالکل جی حکومت ذمہ داری ہے کہ اسڑی میں اسڑی گورا جی چې یو سړی دوه دوه غاخونی او چک لګوري چې هغه به نوکری کور ته راځي. زما غوندې سړی نه دی چې هغه اوس هغه سره لشل لګ روپۍ نو زما لپاره څه شته که چېرې دغه نه بیا دا کې خرڅوه. تاسو چې ماسټر کړی پاټن مې ما پاټن مې کې چې ماسټر کړی زما بچی پی ایچ ڈی کوي اوس دا ته مخه کوي. یو مشر ډېر ګیله مند دی او ګیله یو حد لپاره ځای باندې هم ده چې پاټانه مې کې دي ماسټر کړی په هغه ټایم کې تعلیم هم ډېر زیات ګرانو او دي دا چې اوس چې کوم نه پروډو ګاړې ده سره. نو مشر څه مطالبه کوي د حکومت نه چې زموږ ماشومانو لا یا چې کوم دا نوې نسل دی تاسو دا تپوس کوي د دې ماشومانو چې تاسو په کوي ته څه په کوي دې څه سره بس کوي د تاسو نو کریم لاوي کې دي دا سره بس کوي دا ته وایي اوس کو دې تاسو نو ښه ته یو مې خبرې دې خبره کوم ته دې خوښه دی خدای نو کار تاسو وېستو بالکل لنه می زیتو پوری شي نه چې کوم دینو غټه چالو دي شي نه دیاري پوری شي کنه نه بنور څه پوری بس هغه تعلیم په سر کې لګه ما او کار صحیح دی بالکل جی دا صحیح خبره کی مشر چې لګه مطلب دا ماشوم سبق وی هغه چې مونږ ته پټانه مې کې ما ماستر کلی ما ته نوکری نه ملو شوې. نو دا ماشوم چې سبق وی نو دا بابا لسمو یا بدل سم باندې څه نوکری ملو شي. تاسو جی خبره کوم زما دي زما نه بچی جی جی اوس زماره ټول لکه لري کې دواله کاندي وو جنا کوي اوس چې کوم نه سالورو ماستر کړی یو پی ایچ ڈی کوي یو سره کوګل مې کوي یو چې کوم نه پرمو سیډی کوي اوس لکه نور یو ټول نه اخر کې چې کوم دی او دا نو هغه په ا پی سی کوي او هغه ماشوم چې دی هغه پاتن کوي زه هغه ته مې مړه کړه دا چې دا نه کار مارکوا او بیا چې کوم دی هغه ما په شان تکي به ورسره کارم نه څه کولی به نشي لہذا لکه حکومت یې راځي لکه ملګرو دغه تاسو نن د مردان د عوامو چې کوم دی نو انټرویو اوریدې خبرې مو اوریدلې چې هغې دا رس په څه باره کې مان زیاتتر ته خدا پتم نشته رې. نو ملګرو دغه پروګرام امید لرم چې تاسو به خوښ شوي او انشاءالله بل پروګرام کې به تاسو سره بیا بل ځای کې ملاوېږو. نو ما له زما کیمرمین منصور علي لرا کې اجازه تو چې کوم ځای مې نو خادو بل ځای د لفه مان